で、その作り味ば、ジャハンダば、ゆくるうだ、おししたかな、おかしして、みたいな、チャルテに、かんじ。は。だ、りるもはん、すわり。دا هر ځای کې کله چې په شپږ سلويختم کې حکومت راغی ډاکټر خان صاحب وزیر اعلی شو نو هغه ته دا ماستر کریم بازار سکول کې ماستر و نو دې راغی ته ورته ویي چې څنګه حکومت راغی نو موږ سرکاري کار ما سرکاري سکول کې اوس واړوه نو هغه ورته ویي چې تا وړم دا هغه نور به څه کوي نو یو اگزیکټیو آرډر وویستې دا ټول استادان یې سرکاري کړل او سکولونه یې هم سرکاري کړل نیشنلایز یې کړل نو دا 46 کې نیشنلایز شوي دي ټوټل دا 134 سکولونه ټول نیشنلایز شوی دي یعنی په تورمزو کې سکولو نو استادان ماشومان ټول نیشنلایز دي دا تورمزو های سکول کې سرکاري کې نو تاسو یو څلور اوسم شته په زروبه کې دی یو چې هغه اوسم شته کوم هغه شکل کې شته کوم هغه بلډینګ کې شته او هن کې شته او اتیانو کې دی یو دریس دریس یو په بوک کې نور دي شته ډاکټر صاحب زما خو سوال د زه خو خپله د ثواب یم جو هم ډېر په فخر سره وایم چې د هغه خدایي خدمتګارانو سره هم جون تېر کړو لکه بایي کې زمرود جرنیل بابا دی هغوی چې اوس نوې دا کمې ډېری وی بیا ولې نور لمین یوسفزي صاحب خپل شکل ورکړو هغه ډېر څه لیکلي دي د خدایي خدمتګار او باچا هم بابا باره کې ځینې خبرې داسې دي چې هغه نوې په کار کې دا شوي خو بیا هم لکه ستاسو نظر کې د هغه کتاب دا هغه پرایمری ریسورسز پرایمری ریسورسز داسې دي چې هغه به کمې خپلې ډېلي ډېرې وي هغې کې لیکلي دي او اکثر جرنیل بابا سره به مونږ ناست وو هغه خبرې به مونږ ته هم کولي چې مونږ هغه سره مونږ سره خپل یو تنظیمي را کې پاتې شوی دی نو آیا د هغې په خدایي خدمتګارۍ باندې مطلب دا څه امپیکټس مخکې کېدای شي داسې ده چې هر کلی هر خدایي خدمتګار هر وګړي هر اتل د سره خو څه ناسو وکړه نو تا خو یو تنظیم و که نه غټ تنظیم و په هغې کې دام راغلی دي چې د یو تنظیم او د بل تنظیم څه اختلاف هم راغلی دي خبرې هم راغلی دي جنګ هم راغلی دي شخړې هم راغلی دي نو زه مونږ دا وایو چې بیا مونږ په دې ریسرچ کوو چې دغه شخړو باندې ریسرچ وکړو نو بیا خو به هغه مین کار پاتې کېږي نو څه شی نشته راځي د جرنیل بابا ډیری کې څه داسې شی نشته چې هغه څنګه چې ته وویل ذکر وکړو چې نری په کار یاداسې داسې هو تاریخ خو تاریخ دی تاریخ کو چې په پاغه شکل کې محفوظ کې چې په کم کې وو نو کبیا دا کدا بیا ته وې چې زدا نه چاپ کوم دا خبره زما ګینس کی نو بیا خدا تاریخ نشو کنه دا خو بیا درباری تاریخ نو خو درباری تاریخ ونه خو دې خدمتګاری خو درباری تاریخ نو کنه نو پرې چې دې کې هر قسم تاریخ راغلې هر قسم اعتراف راغلې پرې چې دا محفوظ او په کار کې محفوظ چې ډیر خو پرې کتاب دی ډیر زبردست دی درې کانگریس پر په 37 کې وره په 37 کې چې کوم انتخاب شوی دی نو د انتخاب نه مخکې د انتخاب نه مخکې په خدای خدمتګار نوم باندې بینو لګېده انګریزانو بینو لګو موږ رجسټرډ پولیټیکل پارټي یو بینو لګېده نو دا بین په جواب کې قاضی تولا له الله په جنتونو کې اب بیرسټر او وکیل او غټو نو باچا خان په هندستان کې نو د فورن فرنٹیئر پارلیمنٹری ووٹ پہ نم رجسٹریشن ہو او بی ان دی فرنٹیئر پارلیمنٹری ووٹ ٹکٹ نہ کل کو تجاری کلا گئی او گٹھ لو گئی الیکشن او گٹھ لو نتا تا چا وی لیتا پولیٹیکل پارٹی نو او یادا کانگریس ہو کانگریس کو ہاں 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 دا 46 انتخابات چی دی کنا دا 46 اغم دا خدای خدمتگار نشوی دی خو پارٹیو ماغ فرنٹیئر پارلیمنٹری بورڈ وا اور کانگریس چونو آغا دی سر اتحاد ہو دنو چدا پک زم شے ہوا ددی شناخت برقرار ہو ددی او پکم چیزوں چ اتحاد ہو آغی زان لے پمپلیٹ تے چ دادا خبر بم استاد منو دادا بنم دام چتا بورڈ ہو یہ پارلیمنٹری بورڈ ہو باقی الیکشن ہم شوی دی آخو بیا بیرا خبر رہا کنا چا خلق انہوں نے ورکر چا بہتا تو خوشان وی چا بہتا گاندیان وی چا
چابوت اندوان چابوت سوی چابوت سوی قدمونه ولا خلق ورته هو رجسٹرڈ پولیټیکل پارٹی دغه وا لاول خدای خدمتگار وا باغی بین لگے بیا فرنٹیئر پارلیمنٹری کورٹ پسواد کے دسواد اسٹیٹ 1917 کا کرا روانو اولانی اسکول پہ بادشاہ خان ون جملے سوال پاگنا جوڑ کر رہے 1922 کے مقفی صاحب ایل تلے گلو مقفی صاحب اور دا مقفی صاحب خلاف دریاست والی خط لکھ لے وائسرائے تھا جدا سڑی چرے در بادشاہ خان مل گرے ردوی دل تر بالوی شک مومنٹ تحریک خورائی را جدا بین کر اے بیا بین کرے رہے اگر اسکول پسے ختم کرے دے کو بیا داسی کار شو دے کہ مخفی صاحب واپس نہیں راغ لے مخفی صاحب دے رگ بوتلے دے دے والی پل کورتا دغت دن محل تا نو التے وتوی چ زماری بچو تا سبق آیا نو چ التے وتوی چ زماری بچو تا سبق آیا نو التے سبق شروع کرے دے نو مخفی صاحب وتوی چ لگ بدا سی کارو کو چ دا سکول چ دے دا پسوات سا پ محل کی چ دا بل غٹ کو نو نور خلقو گوندیاں بچ بم راجی نو بے عمل تا سکول جوڑ کرے دا پ محل کی سکول جوڑ کرے مخفی صاحب بل ماما محمود مخفی آغا زغ پلاٹ کتاب لکھلے پد زمان سلمان صاحب پاس آرے کا نام خلق تب ہماری پکا دادا پلاٹ کتاب لکھلے فضل محمود مخفی دیر مہم کتاب دے اور پاگے کے ڈاٹور کسے لکھ لے دیجیے کم کم دے کے اسکول نے جڑ کو پہلے محمود مخفی بادشاہ خان استاد بے رچت کام پرس شاعر ہو ادیب ہو ماہر تعلیم ہو نہ جب عورت لے اور پھر رنگی نو کری پریش ہوا اور خودی خدمت گارے تراغل ہو بیا کم کم خودی خدمت گاری چیکڑے تھے نو حیران بپاتے سے حضر خل کو تداوے ماں کہ مخفی سے وفات کے دو کفن کیسے وہ کرے کفا نہیں کرتا وہ بیا زخل کو تداوے مچے ہاں تو گورا ہاں لیڈرشپ چاہتے وقتی مرگری خبر ہو کر لیڈرشپ بچی ان وسیع نری نن نہ نہ دس کس نشت چاہ 19 گریڈ میں پکال بزر و لسم کے دا میٹرک دا پیخور بورڈ نتیجہ کے دا مخفی سے وسیع بورڈ ٹاپ کر دغه کې په پېفسي کې بیا ټاپ کو نور لسه یعنی مطلب دار چې دا زخر کو ته مکنه چې هغه د لیډرشپ خصوص غریبي خو بیا چیرې غریبي خدا سي اوسې دي ما سره پیسې نشته خو نن نشته نو فکر خو را سره شته کنه نو دا فکر خو ورک خپل بچو لا کنه نو چې فکر دی ورک راغي ټول زوی یو علي اصغر ډاکټر علي اصغر د پبو هسپتال انچارج یو مشر ریٹائر شوز به د چکدری د هسپتال میں ریٹائر نل کاغه پخپل کفن نو چې خخید او بچی بچو له خدای پاک نه الله تعالی ور کوي کنه خو هغه مهنت او فکر او قواری او د خپل خور سره مین او جذبه نو ګورم ما هغه پاک ډاکټر وای کوم لګیاري خپل لیډرشپ کوي اغه اغه تا خالون کې رمبي سکول چو ام بچا خان کولو کړو او خالون د دیر نواب چو ډېر ډېر انتهایی د ایجوکیشن خلاف وو دې خلا بیا هم د میا ګور عبد الودید او دې خلا بیا هم سنا س پکې د لارو استه دا اخو دونه خلاف وو چې او سټریټ وې د خالون مدرسه او اغه لا نغتلو د خالون مدرسې له خدای خدمتګار تلو نو هغه هغه آئے لے گلو ناگا آگا ملتا دا شکار کرے مدرسے مرانا کرے دا گھٹے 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 لڑک کرے دی اور دی ایویس تین دی اور استادانی نے علم دی دا سے خیستا نمو دا دی چارا دیر مدرسہ جو رکھا دا خالو نو آلتا ہم داڑن بے مدرسہ جو کو گورا کار مارجن
ریاست کې کار مارجن ځان بدبخت قام وکنه چې تاسو ته چې د سکول نه یک استاد پکې ته واله سکول له سبق ته وړو ته بغي تعلیم نو نو دوی به ته فرنګي ته چې ماما راشه سکول کولاو هلته ماما غانو کنه هغه وخت هلته غټ ماما غانو اوس واړه ماما بل سوال شته کنه تحریک شروع کو ادی کے علاوہ مولانا عبدالحمید سے مخصوص دی سر کلا مرغد ادی دو قادیان نبی دغت دیوبند تھا التا مولانا عبد اللہ سندھی سے دی سرا اور بلکہ مذہب سر دی بیا ڈیر نزدی پاتی وہ جکل روس تو علی خان بابا دلا تحریک کلر آئے مطلب دغی بیا اور اس چکم نندا وہ لیتے مذہب نے دا گن چکم نے دور لے دا کی زخو نو محسوس ہوں ماخو بیا کسو کے محسوس ہی کیا نا نو اغی بیا تاریخ وی لینا رے ولی خان بابا سر او پہ اسلام مانے چا باس نشو کولے مولانا طفیل با سر باس نشو کولے بیا چا قبل علم مولانا مفتی محمود برا ولی خان بابا نے تپوس نہ کول نو زخو نگانا مکنا چا دا البتہ دو چو دا چا دا پاکستان نا پس دا پاکستان نا مخ کی پمنگا یو ٹاپا لگے دلے وا اور پاکستان نا پس بیا سم ڈیرے شوے ٹاپے ڈیرے شوے کنا نو تو اس گانا اس اس تو کم ورکر کم سڑے کتا گنے چے زرا گنا کم مسلمانی ما ہوئی نا اب نے من دا خبر کول عام دا سیال سے مر شو نو یو کسویلی چے اس بو سر پاغ جن کی گوری نو ما ورتا وی جواب کی وے مولا تا جلکیاں نیو کتی نو ما ته چې کتا سو جلکیانی کتلی دي کنه نو موږ هم جلکیانی کتلی دي و هم پیمان چې څنګه قبر ته دن نک کنه نو خوشحال بابا وته ولاړو هارونې وتا او ور تر غاړ وته چې ته دونه لیټر علی نس نه کنه ادا جبا ادا جبا جلکیانی وی کتلی دي نو دا د جلکیانو اثرات چې پمنګه ټاپی له ګولیو چې تدانی یلګه تر اجازه مو سکینه کنه کینہ کس باسی ارا سرو کا ہاں کپا تفسیر باس کے او کپا تعمیر باس کے پا غیب مکو کپا مذہب کے او کرا مذہب نا خود دوی شروع دا مذہب نا کی گی او منگا چیو منگا را مذہب نا مخ کم شئی نا منو منگ دا منو چی دلتا گندہارا یوم تحذیب پاتے چھوئے رہے چی زنگا ہو نو بیادا تا چھوئے گندہارا تحذیب نو بیادے کانا دا بیاروستو شی نو لکہ دا سر دا ٹاپی چیلی مسلسل یعنی زنه محسوسو زنه محسوسو ما چه یارده هستی فرق شتا بلکه پا من خدای الزام ده چه تا سوڑیر دغه شوه تا سوڑیر دغه تلاره تا سوڑیر جمعتیان شوه پا من خدای الزام ده چه تا سوڑیر جمعتیان شوه تا سوڑیر داغی کارون و داغی روزگارون کاره پا من خدا ره لکه زه اگریکو منه ده سره زکا چه نه پا آغا وقت کیو نو اوسو یار خودی خدمتگاران خودی 80s 90s پوری جمع دیو کنه مرا غیقو با غیقو با تاجد کولی پچا تا بے وینا تا تاجد کو ملان میں نہ کو ادوی پشان تی اعلان نہ بہن کول چے تصویر نو با سو منزو کو ابیا پ فیس بک ور کجما منزو کو تول با کول گنی باچا خان توفیق کا کارا تا خبر کولا دا قاعده به چې دغه کوم اجر کې شپه وکنه نو دا کور بندیان به ځان سره نه پریږدي وی به تاسو زه خپل کور ته نه به ته چې ستا خدمت وی زما سره خدمت ته خو به زبوده شما نو توفیق کا کوي چې نه به جی بشوي وړي جمع وی ټول ته به چې زه خپل کور نه تا خو دې خدمتګار تاسو دې خو دې تاسو نو وی چې دا ماته وی چې مالا او بلې کې بس په دې لوټای کې داو نو وی مسره خاصم پوجر کې پرتاو نو یې پټ شو مبا چا خان وی ما ټول شپه خوړه وی ما وېچې دې سکه ټیک و بجې روته ده او د شهر دا مې وکړ او په سلې دې ویل تا او شل رکات تا دې یو قسم په خدای کې پټول عمر کې تا دا ورې دلی غنه چې ما مونږ کړې یا فرض دې یا تاجود دې کړې تشهیر نه کو تشهیر سم نه لري پکار لکه مطلب دا خوستو دا الله تعالی په منځ کې او معاملې ده کنه نو ته دې دغه سره کې او کو فرض دي یو څه فرض دي کنه
نو بیا ته فرض او صدقه کې احسان کې پچا باندې احسان کې نو دې چرته نه کړ نو دا موږ ځکه مال ینې ډېر پاک مسلمانان داسې مسلمانانو چې داسې مسلمانۍ بل ځای کې شته شروع کې مو کنه دا گیٹ وے وا فرنگی وی چې دلته تعلیم ورکوما نو دې سبا بیا را پاسی ما ته وای چې دا سړک زماري را غر زماري دا اونی زماري دا مدنیات زماري دا اوسه اتانه چې دا په 1 منټ او 56 سکند کې دا نه قومي صوبای سملې کې بل پاس کوم مدنیات دا نواغشت دل نو دې وری والے کو واغشت وجه سوا دا دې راغشت دوه لپاره خو غي مینکولیشن کو دا دې راغشت دوه لپاره خو غي داسې سملانی جوړولې دې نه دا چرته شوې دي چې مال د دې خلکو لري او غي تبل لور کې ولې غر زماري او دا کوم وخت نه زماري د دې هر لسمه صدې نه زماري زمار نیکیان په خښ دي د غي قبرونه یې په اتومات یې قبر ماده پرې را او قانون سازي وکړه راستا شو ولې ستا شو نو خو بیا دا شي کېد کنه اوس ته ماته دوه چې دا کومې سملې کې خلک ناشو اچھا چې دا بل پاس کړه په 2 منټه کې د پاکستان په تاریخ کې داس قانون سازی په دونه کم وخت کې چرته نه شوی په ایجنډم نو یعنی یو شیز په ایجنډا راځي نه پوزیشن ته پته لګي نه وی چې احتجاج کې عدالت ته لاشي بغیر د ایجنډې نه په یو نیم منټ کې تاسو نه مدنیات واغښته ده نو دی نه ولې واغښته ده ځکه چې تا ته پته لګي چې تعلیم یافته سړی راځي خو بیا تا نه تپوس کوي اوس په درېم تاریخ ما مګا نه روان دي زموږ یونیورسيټي ته نو ما موږ ته راولېږل چې لس هلکانو استاد یو استاد د ډیپارټمنټ تدی نمبر ولګه نو ما نو ملګرو غوي واپس ما نو مرولګه غي په بیاری چې کوی او بل مصر ولګه نو ټول ځان ته مثال کې نه چې مثال یو سوال لګی کړه نو ما ولې نه پریری ما زه غره پری سوال باندې کوم کنه هم د دې چې سوال باندې کوم کنه چې راتا کوم پولیټیکل مینیپولیشن کو دا قوم چې برباد کو او دا چې موږ نو وسایل اخلي اخر د دې وجه سره د دې نتیجه به سي ځنګل زما مدنیات زما اوب زما وسایل زما هغه تما دي ته هي چیرته دي زه له تلم لري پنر په سی په خوا خوا کې راځي یعنی یو غر دی پټول لار کې په منځ کې یو غر دی کنه نو زمون ملک کو غواړي کنه نو په دغه سیم 500 زره میگا واټ به شي پیدا او گوانڈی اسلامی برادر ملک تینو اغیل راغی ملکیت پیسی ورکو بجلی دیتا والا ای بمرانا چی تو بمرانا چی نو خدا شعور بچا کے راجی دا شعور گل خان کے ہونا راجی او سکتا دی تعلیم اب تکے خدا کی شعور راجی گنا یعنی چیزا دا پدی لار پنا وپاس سیو منگت لو پخوا نونی ما گنٹا کی برسی دو کنڈرتا اس کنڈرتا نا گنٹے زمزل کو سلور گھنٹے تورخم کے والا اڈو تاسو دې درې یارم هغه مظاهره تاسو ته خدای نه کوي او بیا دوی خو لاړم شي خو دا هغه راخه چې بیا مونږ راځو مونږ سره چې کوم مظاهره کوي هاي انټر وګان چې رانه دي دا هغه نو مونږ هغه ته داسې یو کس په کار دی چې دی وته وي سټ چې هغه وي پرونم سټ چې دی وته وي سټاند او ته چې بل وزم سټاند دا داسې کس په کار دی او دا چې مونږه شعور راولو نو په شعور کې مونږه دا شی نه پیدا کوو مونږ وایو چې ته سره مونږ دا احساس پیدا کوو چې بس دا تر کم دی دراله ته څوک یې نه کور راځي خدای خدمتګاران سره مونږ جون کړی دی دا چې په کلی ته بس وکړه دا نه شو کنه د بل کلی سړې به په جنګلو بنو نو دې په دې د پونټې به سره مل مپا خیر علي نو کاږي کې بس جوړ مو کنه دا خبره نو دې به پیښو مل مل کم ځای خره پلانی کلی چا سره دې کار دی تنه نه چنده ته پوسکول شي ته خدا ال خپل د ازاده خلاف ګرځي نو دا جرمونه خو زکه کیږي مکه دا چر لبی ستو ګور کنه دا چې ریشو سره برکیږي په تر چانه ته پوسټ کې نه هغه خدای خدمتګارو خپل بچو ته ملکیت خورو چې دا زمون ملکیت کې دی دا خور زنګ ملکیت ته نو هغه موږ نه ملکیت لري کو هغه موږ نه ملکیت اخیستو
نو چې هغه موږ نه ملکیت اخیستېده نو بس بیا هغه څوک پیدا کول، ګلخانان او ولی قلی خان او غلام حیدر خان او په دغه خره کې پیدا کول، هغې څه کړي خبره ده که نه؟ بیا د هغې خدمات ماته ووایه په تاریخ کې نوم وغه، یعنی زمونږ سره یو خدای خدمتګار و سمین جان خان، خدای خدمتګار وزیر تعلیم کړو. بیا چې کله دغه راغی که نه مسلم لیګ، نو مسلم لیګ ته اوړېدلی دی، نو بیا زمونږ خلاف ښه کار هم کړی دی. نو زما سره اوس یو جنۍ هم فیل وکړو، نو موږ هغه په دې کوو چې دا چې کوم ایجوکیشن منسټرز دي که نه، د دې ایجوکیشن پروموشن کې څه کردار و یار څه د هغه سړي د هغه سمین جان خان لمسی او زوی دی پسې کور ته ځم او دوی مانه پټېږي، زه پسې ځم او دوی مانه پټېږي. نو زه ما ورته یو ځل وی چلې کا زه خو ستا په لیکې ریسرچ کوم که نه، نو راته مانه ولې پټېږي؟ نو پټېږي ځکه چې دی ګل خان و، دې مانه ځکه پټېږي که دی ګل خان نو ده مانه را کړو ریکارډ د کوره نه بیا بکس راوړو چنداواله دا پرې کتاب کې واچوه. نو دوی اوس مه دوی اوس د هغې نه یېرېږي چې کوم ګل خانیت ته کړی که نه، د هغې نه یېرېږي چې دا خلکو ته پته ونه لګي. بیا جعفر شو بچی یې شته، زوی یې په کال کې دلته اسلام آباد کې اوسېږي، دلته او پسې رالم رالی اکسس را نه کړو. چا راته وایي چې ورکوټي اختر په ورځ مونځ دی خپل کور کوي راځي، د اختر په ورځ سهار وختي لاړم هلته ورته کېناستېدم چې څنګه دی راغې، بس هغه نوکران موکران یې میخه حلاله کړه، ده پیدا دغسې راغ کړو پیسې میسې خلکو له ورکړو او زه پرې ورغلم السلام علیکم. نو ویم جی ما له یو لس منټه راکړې انټرویو ده نهلم، وایي ما سره ټایم نشته، ټایم ما سره نشته، زه ځه اسلام آباد کې مې دغه دی هلته مې کوم هم فنکشن دی فنکشن داسې چې لاړ رانه وتښتې، ته مانه ولې تښتې؟ ځکه رانه تښتې چې تا سره څه داسې څه شی شته چې ته مانه پټې. نو دا څوک دا د ملکیت خاوندان د ملکیت ملکیت چا خو ریکا ډېرې پرېږده دا نور پولیټیکل پارټۍ خو شته که نه، نو هغې نه وژني دا تا ولې وژني؟ ته مالک یې ذکر وژني او نور کرایدار دي، کرایدار خو بس بیا ور بند کړي او کور به لټ خرید کړي او پیپونه میپونه به تی وباسي او ځي به خانې، نو ته د کور مالک یې، ته پرې دردېږې ځکه تا مړ کوي. دا یو ډېره اهمه خبره ده، دغه دغه کار فرنګیم کو غټ ماما ابابای ماما او دا اوس چیرې ده ماما دې تش ډېر د مقابلې لپاره دوه طریقې دي، یو د تشدد ده یو د عدم تشدد ده. تاسو دې ځلې چې کومه پښتون راغلې ده که نه، هغې کې ما د پښتنو د کردو دا کرد چې دي که نه په دې او د خپل مشابهت مې کړی دی، نو هغه ته جنرلایز کولی شي. کرد چې دي نو دوی د عدم تشدد مبارزه کوله، موږ هم د عدم تشدد کوله، د عدم تشدد په ګټو بیا باس پکار دی چې موږ څه ګټې راوړلې دي هغه خلکو ته پته نه لګي، خو د تشدد طرف ته تک زمونږ بربادي ده. او د هغې مثال ما په هغه آرټیکل کې ورکړی دی چې کوردو کله تشدد ته لاس واچو نو کوردو ته چې څومره زیان وچو دومره د هغې تحریک ته په زندګۍ کې په دې شپېتو کال کې نقصان نه دی شوی. لاره یوه ده، زغم برداشت دا عدم تشدد، او که نه ته وایي چې که څه بله لاره شته نو بله لاره نشته، په دې کې ګټه ده، په دې کې بیلات نشته، په دې کې ډېر لاسته راوړنې موږ کړي دي. دا که ته اوس ګورې دا څه ناڅه چې تا سره دي، دا یار یو دونه لوی سټیټ، دا هغه سټیټ دونه مشینري ولکه ماماګان دوی وایي چې دا اتلسم ترمیم ښه نه دی، او تا وکړه دا تا په تشدد وکړه، تا په تشدد نه یې کړی، تا ته خو ټول دیارلس ممبران، نو په دیارلسو ممبرانو تا هغه شی نه وکړل چې کوم د هغې د هغې تصور هم نه شو کولی. نو لار دغه ده، لار دغه یوه ده. البته دا ده چې کمی کم ځای کې په دې سوچ کول پکار دي، کمی په سوشل اویرنس کې دی پولیټیکل، موږ خلک سیاسي کوو نه، زمونږ چې که چا ته هم څوک وایي راځئ هلته یو سټڈی سرکل دی په سیاست په نه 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 نه، موږ سره به پروفیسران وي چې هغه به څه خبرو کې دی وایي نه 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 یار سیاست په میرا کیا کام ہے. نو زه ورته وایم چې تیرا بیړی چپ
تیرا سارا مسئلہ تو سیاست کا ہے, تیرے حقوق تو ساری سیاسی ہیں, غضب ہوتے ہیں اسی وجہ سے کہ تو غیر سیاسی ہے. جتنا تو غیر سیاسی ہوتا جا رہا ہے اتنی تمہارے حقوق جاتے. خلق کی راج سیاست رہا پہلا کول پکاری سیاسی شاہ الکا جو تم دے ہر گون شاہ اوٹ ہر چالا ورکا حال تابل مانا خیبر جن سے کتا پوچھ جو چدانے صاحب چدے دا منگا سنگا دا پختانو پکی سنگا شاملو نمارت پا جواب کیوئے دا پختون بچے دا خور بچے نے اسمبلی تولے گا نوی کاغر بلی پارٹی میں دا بلی دی دا ہری وی دی خوچ پختون بچی وی دا خور بچی وی ویم شہاب الدین اولے گا زا نو دا خور بچی دے کنا نمی چتا گو لے گی نستار نساب خبر بگینی نکی ولی بے نکی خوچ دا خور بچی وی خور بچی ولے گا خدا دی کی کہ ہر پارٹی کی ہر گون کی دیسا رزن کار نشتا زمون خور سرکار.